د ماشومان غلې کې نه خلک کار کوي. Hello everybody, welcome to the post-match press conference with Afghanistan. We're here today, we have Gulbin and Naib. I'd just like to remind everybody in the room and on Zoom, if we could please keep the questions related to cricket only. I shall now hand over to Farid Hotak, the spokesperson from Afghanistan team. Thank you, Mary. ډیر زیاته مننه له ټولو خپلو همکارانو بالخصوص له ژورنالستانو څخه چې همیشه زموږ سره ښه همکاران پاتې شوي دي او هغه خبریالان چې له افغانستانه زموږ سره په اړیکه کې دي. نو ټولو نه ډیر زیاته مننه کوو. نن د افغانستان لوبه وله د نیوزیلند سره په ګروپ کې وروستۍ لوبه وله هغه پای ته ورسېدله. زموږ سره په خبري کنفرانس کې ښاغلی ګلبدین نایب دی چې له دوی څخه به پوښتنې ولرو. لومړی به مری ته وخت ورکړو چې دوی انګلیسي پوښتنې راواخلي او له هغې وروسته به بیا موږ تاسو کوم ملګري چې پښتو پوښتنې لري هغه به هم راواخلو. هیله ده چې سیاسي پوښتنو ته ولاړ نه شئ او یوازې په نړیوال جام باندې خبرې وکړئ. مننه. Thank you very much. We'll start with questions in the room. So if you could please raise your hand and I will pass you the mic. Afghanistan had 2 wins in the tournament. They almost beat Pakistan as well, and you beat West Indies as well in the warm-up. So what have been the positives for your team in this tournament? First of all, if you look the start of the tournament, especially for Afghanistan, so we beat West Indies in a warm-up game, and also we beat Scotland in very one-sided game. So, but and then if you look the Pakistan side and India side, it's not easy. They are a big team, so they didn't give you a single chance. They like India. Last game we played against India, so how they played, so they are brilliantly, they are outstanding. So, but we have a lot of working out in our team, so it's not like it's the end of our cricket. So we can do a lot of work on the team. So like before the World Cup, we didn't much time to prepare our team. So in the end, everything. So we came early here like 3 days before to the World Cup, and we joined. So it's also a great stuff for our team and our boys, so who deliver very quickly, and we done a lot of good things here. So it's also good thing for us. So we qualified for the next World Cup, and we are in the top 8. So. But it's a lot of work now. So if you beat like a big team like India, Pakistan, Australia, like New Zealand, so we're gonna work harder and harder. Assalamu alaikum. Gulbadin is Jamil Hassan, Mashriq TV Pakistan. تاسو پاکستان خلاف ډیر زبردست گیم شو، تقریبا سیکنډ لاست اوور پورې راغلو. د پاکستان تاسو کله شکست وخوړو د هغې نه بعد تاسو باډي لینګویج او مورال ډیر ډاون شو. هغه موږ د انډیا خلاف په میچ کې وکړو چې انډیا دومره های رن سکور ټورنمنټ وکړو تاسو باندې، بیا تاسو د بیټینګ ریسپانس هم هغه شانتي نه و. کرکټینګ فینز وایي په کرک انفو باندې په ټویټر باندې څومره سوشل میډیا پلیټ فارمز دي چې د افغانستان مورال د پاکستان میچ نه بعد پرېوتو. خو نن چې تاسو کوم نیوزیلینډ ته په میډل اورز کې لږ ټف ټایم ورکړو نو دا خبره صحیح نه ښه ده. د انډیا خلاف چې کوم میچ تاسو کړو د هغې په باره کې لږ تاسو موږ ته وشي ولې انډیا دومره ډېر سکور وکړو؟ آیا تاسو د موجب کمی محسوس کولو او که تاسو بیټسمینانو هغسې سټارټ در نه کو؟ پښتو کې منیجر صاحب جی پښتو که وګورئ تاسو اوورال د ټورنمنټ نه مخکې ما هغه ته مینشن کړه چې موږ دلته راغلو 3 ورځې مخکې موږ دلته دوبۍ ته راغلو او دومره زر دلته موږ ځان جست نشو کولای ځکه چې دې کنډیشن کې ډېر فرق کابل ویدر ډېر ډیفرنٹ بیا موږ قطر ته راغلو یعنې ډېر کروشل ټایم کې موږ دوبۍ ته رالو نو پاکستان غونډې ټیم ته بیټ کې نو او موږ کولی شول دا ځکه چې که ته ټول گیم وګورې فرست پیریډ کې پاکستان په 12 اور موږ نه میچ وګاټه په بیټینګ کې دوی رانه بیا بیرته میچ موږ کور کړ بیا په 18 اور میچ د موږ لاس کې بیا اخري یو اور کې وای موږ نه میچ وګاټه که اورال پاکستان میچ تاسو وګورئ هغه آلموست موږ 90% وینو په الریډي خو دا 20 کرکټ دا سنگل بال گیم دا یو بال ټول میچ بدلولی شي څنګه چې پاکستان اخره کې لوبه وکړه او بیا هغه نه وروسته داسې غلط خبره چې موږ مورال ډاون شو نه دا څومره چې میډیا کې دا خبرې وي د هسې ځکه تاسو ته خو میډیا معلوم ده چې ځکه میډیا همیشه
نیگیټیو شان شیر کوي پوزټیو یو شی ته دوی نه ګوري او بیا انډیا سره چې موږ کوم میچ وکړو انډیا دا نه ده چې انډیا ډېر وړوکی ټیم ده موږ په او بیا موږ کرکټ د انډیا کرکټ کې ډېر ځمکه اسمان فرق ده ما مخکې ویلې او زه بار وایم چې انډیا غوندې یا پاکستان غوندې د استرالیا غوندې داسې غوره ټیمونه ته چې بیټ کې په دې لیول باندې موږ نشو بیټ کولی ځکه دې لپاره موږ ډېر کار کول پکار دي او موږ دومره لکي یو چې موږ سره هغه پلیئرس دي په ټیم کې چې هغه ورلډ وایډ لیګز کې لوبه کوي نه دا د موږ د ټیم لپاره پلس پوینټ ده خو بیا هم په 3-4 کسانو ته میچ نشي ګټلی خو که ته میچ ګټې او په ورلډ کپ کې غټ ټیمونه وهې نو ته به پوره هارډ ورک پوره تیاری سره راځې خو موږ ته ښکاري چې هغه رقم تیاری موږ نه خو بیا هم زه چې ټیم ته ګورم سره کوم چې ټیم سره کوم چې پرفارمنس موږ ورلډ کلاس وو افغان فینس ته څه پیغام لري په اخره کې افغان خپل فینس ته همدغه وایم ځکه دوی اوورال موږ چې کرکټ ته کله هم انټرنیشنل کرکټ ته راځي وو یا تللی یو نو دوی موږ ډېر زیات سپورټ کړي یو نه یوازې په هیواد کې بلکې خارج کې هر ځای ځکه تاسو به کتلی وو پاکستان میچ کې په انډیا میچ کې دا اوس پورې دوی موږ سره وګه په وګه دي او کوم چې موږ په افغانستان کې دي هغوی پوره سپورټ موږ ته راکوي خو بیا هم زه دوی ته وایم مایوسه کېږئ مه دا دنیا نه ده ختمه او ډېر کرکټ پاتې موږ ته انشاءالله ډېر کار کول پکار دي افغانستان ټیم اوس په هغه لیول نه ده او خوشبختانه موږ لپاره ډېره خوشحالۍ خبر چې اوس موږ په ټاپ 8 کې یو موږ آلریډي بل ورلډ کپ کې خو دې لپاره به موږ نور هم محنت کوو دې محنت باندې هېڅ هم نه دي او دوی نه مایوسه کېږي انشاءالله افغانستان به هغه ورځ لري چې افغانستان د دنیا په ټاپ 3 ټیمونو کې راځي ډیره مننه ښاغلی ګلبدین نایب خان وزیر عابد ته وخت ورکوو خان وزیر عابد د خپله پوښتنه وکړي خان وزیر عابد یو منټ لږ صبر ستاسو غږ نشته ده مطیع الله نور مطیع الله عابد صاحب د خپله پوښتنه وکړي عابد صاحب خپله پوښتنه وکوئ څه مشکل ده څه ستونزه نه پوهېږم تخنیکي مشکل نه عابد صاحب تاسو ته انتظار کوو خان وزیر عابد اړیکه هم ونه شوه عابد صاحب ته انتظار کوو خپله پوښتنه وکړئ په بخښنې سره چې د عابد صاحب اړیکه هم نه ټینګېږي خوشحال طیب صاحب راخلو خوشحال طیب سلامونه نایب صاحب شکر چې روغ جوړ مو ګورم د لوبې اړخ ته چې ګورو په لومړی کې د افغانستان لوبډله داسې روحاً پیاوړې وه خو په وروستیو دوو لوبو کې د افغانستان لوبډلې یو څه ضعیفه ښکارېده آیا مورال خراب شوی او که نه لوبې سختې شولې او بل د افغانستان ډېر قوت یا ځواکمن سایډ یې بالینګ دی په دې دوه وروستیو لوبو کې بالینګ ښه نه دی ځلېدلی علت څه دی مننه خوشحال صاحب ځکه مخکې ما وویلې هغه خبرې ته ما اشاره وکړه ځکه ټول ټیمونه دلته چې راغلي ډېر په غټ پریپریشن راغلي دي هغوی شاته ډېر زیات کار کړی ده په خپل ټیمونو باندې کیمپونه لګېدلي دي ځکه که وګورې موږ اته نهه میاشت نه هېڅ انټرنیشنل کرکټ نه ده کړی یعنې بدبختانه دا یو ډېره لویه ضایع ده د کرکټ د موږ د افغانستان لپاره وه خو ځکه چې ته دا رقم ایونټس ته راځې یا غټ ایونټس ته راځې نو دومره ایکسپیکټیشن موږ د خپل افغانان کوي او باید ویلري ځکه چې موږ دوی ته ډیزرو کړي دي موږ ښودلي دي خو بیا هم که زه بیا هغه تخنیکي شیانو ته راځم چې کوم اته نهه میاشت نه موږ هېڅ انټرنیشنل کرکټ نه وو کړی او بل دوبۍ ته چې موږ راغلو 3 ورځې موږ مخکې دوبۍ ته راغلو ورلډ کپ نه مخکې نو ته 3 ورځو کې ته هېڅ هم نشې کولی ځکه موږ په کرنتین کې یو نو 3 ورځې موږ نه ډایرکټ بیا یو ورځ موږ میچ ته لاړو نو دا رقم ټیمونو لپاره چې ته لوبه کوې نو دا د موږ د خپلو د لوبغاړو ویاړ ده ځکه چې دوی څنګه لوبه د پاکستان خلاف وکړه د سکواډلند خلاف وکړه د ویسټ انډیز خلاف په وارم اپ گیم کې وکړو ځکه دا نور چې څومره غټ ټیمونه دا تا ته چانس نه درکوي نه تا باندې دومره تا ته وخت درکړي ځکه دوی هر یو پوره تیاری سره راځي خو ستا بعضې شیانو کې ډېر کار کول پکار دي څنګه چې تا وویلې بالینګ اړخ د مونږ ماشاءالله په دنیا کې نړۍ کې بهترین ده خو په دې باندې نه کېږي باید مونږ په بیټینګ برخه کې هم باید ټاپ آرډر چې کوم ده باید مخکې راشي ځکه چې مونږ چېرته اول بیټینګ کوو مونږ
لکه نن چې څنګه اوس موږ نن 25 رنز کم وکړل که چېرته یو نیم سل پورې ول نو کېدای شي دا میچ انشاءالله د موږ په حق کې وای خو کار کول په کار دی دا ده چې بدبختانه چې ویلی چې موږ هر رقم تاخیر میچونو کې ونه کړل ځکه نه مورال ډاون سوی پوره مورال مو او پوره تیاری سره راغلي وو مونږه خو بیا هم دا نه ده ختم انشاءالله راتلونکي کې ډېر کار کول پکار دی چې هغه مونږ وکړو مننه متي الله عابد صاحب راخلو او یو بل پوښتنه وکړئ مهرباني اوس ویل کېږي چې افغانستان 2022 سیالیو ته کوالیفای وکړه له اوس نه تاسې څه تیاری هم په سیالیو ته لرئ ډېره ښه پوښتنه تاسو وکړه او موږ ډېر وخت لرو ځکه دا ټول د موږ د منیجمنټ پورې ده موږ د کرکټ بورډ منیجمنټ پورې ده ځکه بدبختانه زه ووایم تېره کوم منیجمنټ چې اته نهه میاشتې ډېر غټ شاید ځکه که ته ټیمونه دنیا کرکټ وګورې لاست آخري کال کې دنیا هر ټیم چې کوم انټرنیشنل ټیم هغوی خپل میچونه کول لیګونه یې کول خپل پلیران مصروفه ساتلي ول یعنی بدبختانه مونږ هغه رقم ته نه ول ځکه چې مونږ کرکټ نه په کوم د مونږ سیریزونه ول هغه مونږ نشول نو ته بیا دلته راشي او دومره غټ ایونټ ته د تانه ایکسپیکټیشن ډېر زیات وي نو دا ناممکنه خبره چې ته ډیلیور کې ځکه هغه ټیمونه چې مونږ اوس خلک وایي چې زیمبابوې او سکاټلینډ او نیمیبیا نه ولې مونږ میچونه زیات کړو ځکه دوی سره مونږ لوبې ډېرې کړو دوی مونږ ته معلوم دي که چېرته مونږ پاکستان یا نیوزیلینډ یا انډیا سره سیریزونه ولرو یو 2-3 سیریز داسې غټ ایونټ د مخ کړو نو دا زر ته په ګارانټۍ وایم چې هغوی په دا رقم غټ ایونټ کې موږ نه ډېر زیات په بیک فټ باندې وي او په دې دا رقم نه وي چې تال یو کال کرکټ نه وي او انټرنیشنل کرکټ نه وي او ته راشې غټ ایونټ ته او بیا ایکسپیکټیشن هم ډېر زیات وي خو باید دې نه مخکې د موږ بورډ مینجمنټ چې څومره چې دوی کولی شي چې موږ ته سیریزونه هایر کړي په انټرنیشنل لیول باندې ځکه دغه د موږ حریفان دي باید دوی سره موږ څومره چې ولوبېږي هغومره لپاره به موږ ته اسانه وي په داسې غټ ایونټ کې مننه ښاغلی متي الله عابد صاحب راخلو سلامونه ګلبدین نایب صاحب تاسو ته ټولو تاسو د ټیم ملګرو ته مبارکي وایم دومره غټ ایونټ څنګه تاسو چې وایي حالاتو نه راتېر شوي دي مشکلاتو نه بیا هم دا لوبه دومره ښې وکړئ دې نه پس څه فکر لري څه احساس لري فکر کوي د افغانستان کرکټ مخکې څنګه ویني تشویش لري امیدواري لري څه لري و دا یو خو د میډیا خبرې دي غنه به تیر شو ځکه چې مونږ ډېر زه خاص کر او مونږ ټول ټیم ټوله اداره آی سی سی نه ډېره مننه کوي ځکه چې مونږ د پوره سپورټ د آی سی سی او ځکه چې مونږ دلته یو نو دوی د مونږ په شا دي ځکه مونږ هغه ټیمونو کې نه یو ځکه مونږ الحمدلله ډېر زیات اودینس لرو ډېر زیات فینز لرو خپل خاص کر خپل افغانان چې هر چېرته دي مونږ یې پوره سپورټ کړي او زه خپل کرکټ په انشاءالله په هغه لیول ګورم چې هغه مونږ سره ښایي څومره چې تاسو ایکسپیکټ کوئ مونږ نه او راتلونکی بل 2022 غټ ایونټ را روان ده بیا 2023 کې غټ ایونټ را روان ده نو موږ سره اوس کافي ټایم ده دا زه خاص کرکټ بورډ نه توجه غواړم په دې کې چې باید څومره هم چې موږ انټرنیشنل سیریزونه وکړو یا کرکټ موږ وکړو نو غومره به موږ لپاره دا ټیمونه اسانه وي ځکه که ته وګورې مخکې ما هم ویلې موږ یو کال کې موږ یو سیریز کړی ده او ته یو کال نه وروسته بیا ته ورلډ کپ کې نو ته دومره ایکسپیکټ نشې کولی خپل ټیم نه ځکه دا خو د موږ د لوبغاړو خپل هغه میړانه ده چې موږ په میدان کې ولاړ یو او لوبه کوو او داسې لوبې مو کړې چې هغه خلک هم ورته حیران ول نو انشاءالله افغانستان کرکټ په ډېر لوړ مقام روان ده او خلک د مایوسه کېږي نه موږ خپل کوشش کوو او انشاءالله نور به هم دې نه هم ډېر کوو ځکه اوس موږ په هغه لیول نه یو راتلونکي 2 کاله موږ لپاره ډېر ټف دي او پوره ډاډ ورکوم ټولو ته چې مایوسه کېږئ مه مننه خان صاحب مهرباني جعفر خان صاحب ستاسو پوښتنه راخلو خان صاحب تاسو یې خان وزیر عابد د خپله پوښتنه وکړي خان صاحب به ویده نه ویښ ده دلته اوس لاین کې شته خان وزیر عابد د خپله پوښتنه وکړي خان وزیر عابد بیا نشته او سمی سیرت سلامونه ګلبدین نایب تاسو ته وړاندې کوم هیله ده چې جوړ بیاست دوه پوښتنې مې دي په دې هیله چې اوږدې نه شي پوښتنې مې دا ده چې نړیوال جام کې له لوبېدو وروسته اوس
تاسو ته څه کول پکار دي ترڅو نړیوال راتلونکي نړیوال جام ته چمتو اوسئ او تر دې هم ښه پرفارم وکړئ او لاسته راوړنې مو شوي دي. بله پوښتنه مې دا ده چې د ایرلینډ او زیمبابوې سره د سیریز وروسته ملي لوبغاړو په کوردینټ نه څو کیمپونه وکړل چې هغه په ننګرهار او کابل کې ترسره شول. آیا دغه کیمپونو دغسې غټ ایونټ لپاره کومه ګټه درلوده او د دې لپاره تر دې بهرني کیمپونه بهتره دي غوره دي؟ دویمه پوښتنه د وزیر اعظم او موږ په کابل کې کوم کیمپونه سي وکړل دا کیمپونه کفایت نه کوي تا ځکه چې کیمپ دی لپاره نه ده چې ته کیمپ وکړې او کیمپ کې ته کار وکړې او بیا راشي غټ ایونټ ته. موږ لپاره چې کفایت کوي هغه انټرنیشنل کرکټ ده چې موږ انټرنیشنل کرکټ ونه کوم ځکه موږ که وګورې موږ زیات هلکان په لیګونو کې لوبه کوي هر دنیا هر لیګ کې پرفارم کوي او دا ډېره ښه خبره ده او بعضې پلیران په کورو کې ول او په هغه پلیران چې 15-16 کسان چې هغه نیشنل ټیم کې اوس دلته دي د 8 کسان هغه په خارج کې لیګونه کول دې سره هغه د ټیم انډرسټینډینګ نه جوړېږي چې کله ته دا رقم سیریزونه د غټ ایونټ نه وکړې که ته اوورال ټول ټیمونه وګورې که پاکستان وګورې که بنګلادیش وګورې که استرالیا وګورې نیوزیلینډ وګورې دوی د ورلډ کپ نه مخکې دوی کافي سیریزونه وکړل یو بل سره میچونه وکړل او د هغوی ریزلټ ورته وګورې ځکه چې هغه کمبینیشن سره جوړ نه شي کپتان خپل انډرسټینډینګ ګراوند کې ونه لري پلیر سره نو دا بیا ډېر فرق کوي په ټیم کې په هغه پرفارمنس باندې. دې نه که چېرته موږ د ورلډ کپ نه 2 میاشتې یا 3 میاشتې مخکې موږ یو سیریز 2 سیریزه کړي ول او هغه هلکان ټول سره یو ځای سي ول نو هغه انډرسټینډینګ به نور به هم بهتر و. دا د موږ خپله میړانه ده چې موږ په ګراوند کې دا رقم لوبې وکړې چې هغه خلک هم ورته حیران ول خو موږ ماشاءالله ټیم په ډېر غټ لیول کې دا اوس هلکان کافي ایکسپیرینس لري ځکه غټ لیګونه کوي نو بیا هم په 3-4-5 کسانو ټیم میچ نسی ګټلی دې لپاره ډېر کار کول پکار دي. اوله پوښتنه چې وه پوښتنه لنډه وو هغه لنډه پوښتنه وروره پوښتنه تکرار که ورته د نړیوال جام څخه تجربې مو څه وي چې د راتلونکي نړیوال جام لپاره ورڅخه څنګه پوښتنه غږ سم رانغی تجربې د نړیوال جام څخه څه وي چې د راتلونکي نړیوال جام لپاره تجربې هم څه وي ځکه اوس مخکې هم زه دا شی مخکې هم ما ویلې یو انټرویو کې چې اوس هغه وخت نه ده چې موږ وایو چې موږ ایکسپیرینس نشته موږ اول ورلډ کپ یا دویم ورلډ کپ ده موږ اوس کافي کرکټ کړی ده اوس ماشاءالله ډېر هلکان ډېر میچور شوي دي اوس دا شی موږ ته پکار ده چې موږ لپاره بورډ څومره تمرینات په لاره چې یا موږ ته څومره سیریزونه برابرولی سي چې نړیوال جام شل اوریزه ده بیا هغه نه وروسته 50 اوریزه ده نو باید دې لپاره موږ ډېر کار وکړو کرکټ بورډ په دې شیانو باندې باید ډېر جدي پاملرنه وکړي خو ټیم ماشاءالله به ډېر ښه نړیوال جام کې راتلونکی. وروستۍ پوښتنه نور خان اشنا وکړي او زموږ وخت پای ته رسېږي. صحیح ده نور خان اشنا وروستۍ پوښتنه وروره. هلو او تک صاحب आवाज में درځي بله مهرباني پوښتنه وکوئ ګلبدین نایب تاسو سره په لاین کې ده. تاسو ته ګلبدین نایب ته سلامونه. لومړی پوښتنه مې دا ده ګلبدین نایب نه ډېر وخت کېږي موږ وینو دغه لوبډله کې دغه لوبډله اکثره لوبغاړي چې دي بون سر یا د چټک توپ اچوونکي چې دي د بون سر توپ سره دوی ډېره ستونزه لري دغه څه هم ډېر روزونکي افغان لوبډلې ته راغلل یو خو دغه ستونزه به خیال نه شو اکثره دوی په دغه بون توپ وکټ د لاسه ورکوي. دویمه پوښتنه دغه د سلیکشن برخه کې ده که چېرته د فاست بالینګ په ځای له دوی سره هغه یو احتیاطي لوبغاړو کې یو په 15 کسیز پاټ کې کیس احمد هغه که چېرته دوی سره هغه کیس احمد په 15 کسیز پاټ کې شامل وای هغه بل لوبغاړي نوم رانه هېر شو بخیر په ډېرې بښنې سره نو هغه به څنګه وه ځکه دلته دغه اسیایي پیچونه دي اسیایي ویشتن ځای دی دوی هغه فاست بالینګ باندې تکیه ډېره زیاته کړې وه په لوبډله کې هغه فاست بالران زیات کړو نو که چېرته دغه کیس احمد دوی سره ظالمه دومره معلومات لري ما نه ولې پوښتنه کوي ظالمه ټولې پوښتنو کې د خپل سوالونه دي ظالمه سم سلیکټر یې هر څه خو خیر انشاءالله هر څه به سم سي سمیږي به نو بس مننه ټولو نه مننه ګلبدین نایب ستاسو نه ډېره زیاته مننه many thanks. Thank you. That concludes the press conference.
Hello everyone, we've got Adam Milne from the Black Caps here. We'll start with questions in the room and then we'll go online for those not here. I will use the chat bar to talk to those online, but we'll get through the questions first in the room, so whoever would like to begin. Hi Adam, this is Deva from Cricinfo. How much did you enjoy that spell? Like you just kept bowling rockets and it seemed even more impressive under this heat. Yeah, I think it was pleasing to have a good performance for the whole bowling unit. I thought the way sort of Timmy and Trent started us off really should have brought a great intensity to the start of the bowling spell, and then I was able to sort of continue on that, which was good. And I believe you missed the 2015 semi-final and final at home with injury, and now you could potentially do it for New Zealand. So how special is that feeling, and how excited are you looking forward to the semis and so on and so forth? Yeah, obviously to come from the reserves and be part of the World Cup now as well is pretty special, and yeah, to qualify for the semi-finals is it's a great moment, and hopefully looking forward to the semi-final we can put on a performance and then make it into the final. Hello Adam, this is Jamil Hassan from Mashik TV Pakistan. You guys restricted Pakistan to 135, India 110 and Afghanistan 125. These three are biggest T20 sides. According to you, you are probably facing England in semi-final at Abu Dhabi, the same venue. What should you focus on the most, the same seamers or the spinners? I mean, which area you need to improve? Either it's a batting or seaming or the spinners. Well, I think in T20 cricket it's important to put a full team performance in. Obviously the bowling group's been doing well as a group, and in T20 cricket, any one day a few guys can have their day, so it's important as a group we sort of really bowl well and restrict and try and be aggressive, and then obviously with the bat we've been pretty clinical so far, so hopefully that can continue. Hi Adam, you've obviously got in your attack you've got attack with 5 specialist bowlers. Do you think that's a real important aspect for the side and kind of lets you kind of control the innings when you're bowling? Yeah, I think so. I guess it gives Kane a lot of options, and then we've also got James Neesham who bowled really well today. We've also got Daryl Mitchell who can bowl and Glenn Phillips who can bowl. So I think there's a lot of guys in the team that can offer something when required. So to have those 5 specialists, I think it's been good for us. Kane sort of has a key bowlers that he likes to go to, and it's been nice to be part of that 5. And for you with your role, do you sort of just see it as the enforcer, if you like, just trying to be aggressive and take wickets, especially in the middle overs? Yeah, I think so. All they want me to do is try and sort of come in and keep bowling fast and use my change-ups, be aggressive, use the short ball, so yeah. And in terms of the lengths in this competition, a lot of teams have been bowling a little bit shorter rather than going further. Is that like quite a good option, do you think? I think it depends on the grounds you're playing at, the wickets you're playing on, whether also the teams you're playing at are, sort of the subcontinental teams you're looking to bowl a little bit shorter. They're very good front foot players, so you're looking to sort of push them back before you bring them forward, like we did today with the Afghanistan team. So it depends on the teams and the pitches. And a word about Devon's catch as well. I think it was probably as good as the ball, right? Conway's catch, yeah. Yeah, great catch. Yeah, he's a great mover and good use of the bobble to regather it. Cool. We'll go online now with Andrew Vorman from stuff.co.nz. Hi Adam, congratulations. What's been the key for you guys as seam bowlers, sort of adjusting to the conditions you've faced at the 3 venues you've now played at? I think sort of the communication amongst the group has been big. Having guys, Bolty, I haven't played as much, but I've been around the IPL, and Timmy, Sat as well. Knowing the grounds and different dimensions and sort of the way different wickets are playing has been really key for us to have that, that clarity and going into the game, knowing sort of the skills and things we need to produce. We obviously saw Jimmy bowl 4 overs today, so it was a seam-heavy attack. Was that the expectation sort of heading into the match, or was that an adjustment once you were out there? I'm not entirely sure on that. That's one for Kane, I would have thought. But I think, Kane just sort of just plays out how he sees it. Obviously,
sat, probably wasn't ideal, him bowling to the left-hander who was in. So Jimmy got a couple more overs and he bowled really well, and then Kane obviously bowled me out early, so it left an over for Nish at the end, which he bowled really well as well. Just lastly, the bowling performances, as been touched on, have been strong throughout this tournament. What's going to be the key to sort of keeping it going for what's hopefully going to be these last two matches? I think most of the same sort of stuff, being adaptable but being aggressive. It's the game changes in T20 if you're able to take wickets at the start like we were today. If we can continue to do that, that'll put us in good positions to be able to control the innings. Whatever team we're playing in the semi-final is going to be a really good team and probably likely very aggressive. So we just need to make sure we're going back with some aggression and using our skills well. Okay, cool. Thank you. Yeah, hi Adam. So my question is to you: how's the leadership of Kane is crucial for the crunch matches? Like the way his leadership has transformed the team. I didn't quite get that, but leadership. Yeah, Kane's obviously he's been around the game a long time, and he's been around, again, someone that's been around the IPL, knowing the grounds and the conditions and just what sort of balls and working. So he's very key in leadership wise and just sort of controlling the field and things like that. But I think as well the experience of the bowling group, when you got Tim and Trent sort of leading the way with the experience they have, it's easy to sort of learn and listen off them and they're able to show you the right way to go about things. Hi Adam. It looks like you're playing England next unless Pakistan lose to Scotland, and it looks like Jason Roy will probably be missing. I mean, given the powerful opening partnership he's formed with Jos Buttler so far, does that make your job slightly easier? Obviously very disappointing for Jason. Sort of saw it last night. You never wish that on anyone, having been in the sort of same position myself. But I think when you look at that England order, they've got guys that can easily slot into open. Johnny Bairstow has opened for them before, so I think whatever team they have come out against us, it's going to be a really strong team. So we're going to have to be right on the mark. And I know it's a different format and you weren't playing in that game, but is there any sense of unfinished business after what happened 2 years ago at Lord's? I don't think so, no. I think most of the guys have put that in the past and we're firmly looking forward to going out and playing in the semi-final in this World Cup. Thank you. Sammy Surat. Hello, Adam. I am Sammy Surat from Afghanistan. My question is, you have reached the semi-finals with England once again. What do you think you will not face a challenge once again? What's that? Challenge? Yeah, obviously they're a world-class team. They've sort of proven over the last few years that in white ball competitions they're extremely strong. They've got a powerful batting order and a very skilled bowling group. So we know it's going to be a real tough challenge. But in saying that, we've got a really good group. Again, also some really skilled bowlers, seamers and spinners, and then a really good batting group. So we're confident we can go out and beat anyone in this tournament. Thank you. Hi Adam, Pratyush here from CricBuzz. Would you be able to talk us through your dismissal of Mohammad Shahzad, like the line length and the planning that went behind it? I didn't think it was actually that great a ball, but I think the plan for us today was, to use our short balls and sort of try and push them back early. So I think that was my plan early, to try and push them back, and I sort of bowled a relatively short one, and he managed to get an edge and caught behind, which was very fortunate. But yeah, I think and overall that was our sort of plan, to kind of push them back a little bit, and then we're able to sort of pitch it back up and attack the stumps and use the change-ups from there. Thank you. Well, hi Adam, this is Zali from Crick Exec. I have a question for you about the opposition you just faced.
when you started your international career, I think you got your first cap at T20 over a decade ago. Afghanistan was not a major player in the international scene. And now, had they won this match with enough of a margin, they might have eliminated you from the competition. And you've had a unique perspective on their ascent. You've played with some of their top players in various T20 tournaments around the world. What can you say about the ascent of Afghanistan cricket that you've watched over the past decade? Yeah, obviously they're a great team. They've got some great players. Now the way they've sort of built over the last sort of few years, you can just see by the presence of their players in the big T20 tournaments, the IPL and the Vitality Blast and the Big Bash. Sort of number of their players are playing in all of those tournaments. So it really shows the development of the team cricket-wise. They've got some extremely skilled players. Rashid Khan's, one of the best bowlers, if not the best bowler in T20 cricket. So, they're an incredibly talented group, and I can only see them continuing to develop and become better and better. Cool. Thanks very much, everyone. Thanks, Adam. Thank you. Recording stopped.